دا اوس د باغو لري چې موږ غوښمن ورته ماما چی روان یو چی روان یو دا کم داري حلیم بھائی سفر ایسوټ دا دا واهلم دی لکه موږ روان چیرې یو روان چیرې روان سفر ایسوټ سفر ایسوټ دا مناظر دی نه مین روډ دی دا غورا نو او انشاء الله بیا لوړ بیا زنور با سم شو ته دا مناظر کم دی زفر غټي دی مناظر دی ټول خپل ته دا وخت کو ساشنا سي په خير مرداري جوین جو کوي هاي زامي لدی ها او زامي ها دانو مو ورېدلې دانو مو ورېدلې ای شورت لیست زبر دزینو دی شورت لوټه دی شورت روډ جوب غدی او داج کم دی سلی سفر شورت دی او داج کم وی خو تاسو خیر روډ وی واسه خیر وی واسه خیر وی او ول انشاء الله سفر شي دی سفر ته ځو دا سفر شورت بار په غرم روان دی چې دی او یو لیاره نه د سفر کوم لیاره دا اوس ملګری راځي به راشي کوم د خبر مخه خبر پښتونخوا په شیک دی ها هغه اورش پکې دی غار دا خبر پښتونخوا دا غزایدا ده نه دا وین دا ایریا په مغل کوټ کرا شه دا خو غار نه ځاسي دا اورش دا کلل دا غره خبر پښتونخوا دا دا په بل غار دا په بلوچستان دی بیا کوم بلوچستان دا دا اور له خوا سره غار نه دی دا دا بلوچستان دا علاقه ستاج دغه دا شیرانی جوب کوم خو دا جوب دا دا ګمرانی دی دا بارډر دی دا اسخرګر بارډر دی مر بارډر دی چیش بارډر مسخیل بارډر دی اچھا مسخیل شیرانی دا اوس کوی سلیمان ها راځه ویډیو چا چاکته روټ دا ما ازای ګرته یا یا هغه لا کاوګر Thank you.
دا اوس سفر ایسوټ د کوه سلیمان علاقه ده پاری سلسله ده اوف ستړی شو دا شروع کړي لاندې خوا ته ویل هغه ملکونه ښکاري هغه ملکونه او بیا دا د غره سر دی دا کورونه وګورل شو کنه کې دا کورونه وګورل شو ډبرې جوړ کړي یا دا لیوینګ سټایل دی دا دوی د اوسېدن طریقه ده بس لاغه چې دوی یو فائدہ واخلي او دا اوره به ویني موږ دلې راغو د پکنیک لپاره دا د میا ځای دی مال تړي دلته دا کورونه دي دلته مال تړي او موږ پکنیک شو راغلي یو موږ دوی هر څه کوي اوس همرغي وګوره درک بدر ولګي وعلیکم السلام السلام علیکم د چې شاله درک څنګه پروګرام دی مړه دی پروګرام درک څه کوي تاسو مش خدای یې ډېر زبردست پروګرام دی څه کوي زه نورم پروګرام زه نورم تللی یم داسې لکو ده دا یو نوی لکه ده دا نوی علاقه ده دا شخوان کی دا ته وی سفر دا ډېر زبردست علاقه ده دا ډېر هوایی علاقه ده دا دونه خوندور ده چې سم موسم برابر سي او واشش نسی او بوتش نسی او خاص کر په جولای کی اگست کی دا ډېر یخ ده په جولای کی سخت یخ او سم څوره سړک جولای په اگست بشنس غالي دا ډېر شخوان دا به دا میدانونه شنه وي دا نه ده دا به دا جړ ګلان وي او دا داسې ګلان کی وي دا زبردست علاقه ده ډېر سخت خوندور بیا به سهار بیا زه تاسو نور علاقې د ښکارا کم بیا ته زو سهار زو ستړی خنسی اسلام بھائی یی نه سرسمه ما ډیر چکرون دا ډول ویری دي شه خدا جلا زای نه ته چې دا اسلاټ بیا بیا ته و اصل ته اوس دا غزاین شننی دي دا داس دون سره خبرې خو ورنه ولا چا خو نه یو اکسترا یار هر ځای په انسانانو شای سره ورنه ولا کور څه وکړه دا ته پراتی ها ته لا چون دی دا موږ د ګړو شوش او بوځا دا غټ خلا او دی مینه بیل ماما دا راغټ په بیل ماما دا اوس موږ په سپوږمۍ د طبیب وینې مازیګر دی ځو په ښکار پسې کاکام را سره دی او ان شاء الله سوی مو بزګر کوم پیدا کی کوشش وکړو چې ویډیو جوړ کړو سهال ته ټاک دی بل ځای ټاک نه سره په سر ټاک دی یو ځای دلته یو دوه ټکونه دي دلته نور دانم نه مری دي سړی نه سترک شته کېدای شش شش کای چې جاله وګرځي د سې او لږ کار غواړي دور کار نه غواړي غواړي لږ کار غواړي بیا دلته یو تلاونه ملاونه جوړ کی د اوبو دوی ته سہولت وي هر شی به دوغنی پکې ډیر بیا د دې ځنګل چې کم دی پوس ځنګل دی اغزای مغزای نه لري او نست دلته شوون هم ستا شر او هم ستا او څلور پنځه قسمه سپرې هم ستا دا اوس تاسو شیش کوي مړې مړې بیا خورې بچیش مړې بګه ته نور بد نه سس بیا نه بد نه نه د بیا هلته ورته یې شې ورسه ای ورا واخ زه پر دا شی در کوم تاسو اس پر کو نه چیر دی نه هغه دا غته حریم سامان ما صفا کټر اور دی هغه حال په مټ راځل دي توا اوس مړې سپیزي کنو مړې پخې زز مو بر اورم چې دا دی دا پیپی دی ها ته لا بر اورم نو شام د مړی بند بس کوم شه سپاس پر مې وګور ازه ورس دا برډه کوم دا خو ګډلې دی کیا اتالاب دی د زمر سامانونه دی فلال مې برا وړ د باپ صاحب ان شاء الله هلی په کیل کې کو انجنیر راغلی دی ور مړی خرڅ دا نه خسته یا خلک تر خپل دی
مړه خال مړه یو سړی نه سبار سفر دی مړه څنګه داش داش روزمنه و بج حال خو زاد بچای اے پاستی وها پلاچ دای دای کوا بیا دا د ناسړي هند ډیر شز دای ته وراس داش زبردست موسم دی دا وات چای پر پروت دی دا ته سر مړی په خوی پمژه لګایم لالا جا دیسنه مجی ټلیفون درکو بیت الله حافظ بیت الله او دا یان پس معلومه تو چای مو چوری او مژم راوړ چای تو چوک عبد الله سر پہلې یو ټکی وګړو یو کړه را مالا سوړ تو سر اے تو ګور دا پیازونه دی کیا ای مړی دا یار ش پخ سوی چولا سره بخیم دغړل پخ یا اصل اوړی کی مسله ده اوړی تازه دی وا سایه نه سایه نه ها سایه افسل الله ش پخ یا ظالم تم یار پاس کی زل جن یار ستاز چلر ګرا کر اما کی کوم کیری نه ترو تروڅه تمام لا ګوت داس کو اوکی اخای اسلام صاحب خوالای سي ته ډوډۍ فکر اصل وړه دی وړه چپ وړه یا صاحب نه یو کړی صاحب نه دا خ وړه صاحب نه لنګری دا د اسلام صاحب مړی دا اور مړی نه دا غچې شه دا ول پاس دی ښه ماشاءالله دا ول پاس دی یار ته ډېر شه مړی په خوای سي اسلام صاحب دا به خیر درک لګی ها دا به زه خورم دا یو زما دی دا د چیرز د کړی دا یار مڑے یار زندہ باد.